نو زه بیا دلته سه پنیشمنت ورکوم خبر یې دا وره پهلې نه پنیشمنت زه پهلې نه پنیشمنت کوکو بابو کا ورته نه سچا پلاو کرولې تاره موت خوشاله موکا ورواله مې دا سیفی پلیز یار گیم نه باندې من ته سیفی پلیز یار سیفی گیم من کا سیفی ټول برګر ډبل ټی اپلای شي شو ورواله مې دا پنامه مې شو ظالما ورواله دی ما کړه مال پې مې رالي ګګل هر شي پې مې بیګار اوړي دي خراب شوی دي او دا دې رنګورا کوما روړ ته مې وی پې را تروړه نو خو پې را ترولې گا کنا د مې شي تا دا پې را ترولې گا حقیقت حقیقت خبر کوم د دې وکور کې هر څو اے تو کم دې کې پې بدر تر وړم د پخپل درځم پې او پسې بالټي بدر وړم مړه ته کم دي کې نو مونږ له استاد څخه پتا ته مونږ نه سونه لري دا ته ما ته دې خو یې زه درځم کړم ته څه کې زه خو یې زه بدر ته ماځي غري کې راځه ورته راځه دا ورته څه شي دا ورته مې ته پدې دا وره وګوره ها مې خیر ته خې وګوره ها په منځيله دې غلې شم بل وی وسامه وی وی ملک عاشق شولاستی وی دارانا کا نا ولی ملک چې کم دی وی ثواب غټم پینځه کته پینځه ګونو نا ملک کوئی ثواب غټم کرن کته سره واده کوم بي کندي سره واده کول کی ثواب ته کاګه ولا کته نه نه ما دی ارحم یو ګل پله درې کته دوه کته دوه ګونو نا وی نو دا کم ځای کې دی خو چې پیو لمازی ګر درشما دوه کته دوه ګونو اے بس کې यो कसे हो बोल मैं करा करी सिर पाना सो मेरा जे हमारे बाहर का कुछ सो मेरा आवाज का फोन अब पई नहीं लगी सारे हो माजी करे लगा मिसाल खबर सो जमु यो 3 किलो बोल लगी 3 किलो दे तो शावास का आज को मैं तरा वाला पहला शे जमा में बीच में बाहर का वो जी जी बाहर की वर्षा सो मैं 3 किलो लेव जमा खराब से कर दी ये बगल ना पियो गुड के दगा दी केड़ी ओए सादा चढ़िया ओए दत्ता खौला बस बाड़स खसा को ए को को खबर आ रहा शुक्र बंद शमा मरी अल्लाह दी कोको जगाना टाइम दे गुस्सा वो बर्दाश्त की आ करे करे दवा गुस्सा ना कम करे रे जाते मां उरानी दो कुया गुसो वहाल तबम जानी सी वहाल बम खुरे सेंडल दर पे सिपा मलाजी आजी माता डी रुवी ली थी दासी बेटा सवली दी छे बजमाले छे ओदल दे देखो वरा यो दल देडी तक हम बस जा वाला कटकड़ो की चल के ना छिटू तो ना बाचे सही रे जोर दे वाला गवा आयशा पूछो तेरा से ता बार बुझवे जमा मुरुच मा पार करो बस मिनी आयशा राशे अहमद बुदा अरहमा दे अहमद आ नोनी रोली गदी बार की यो पनिशमेंट बो कब्रो अरहमा सगारी वो सर बार का पता नजर चले गई पूछो तेरा तेरी बुझ जा पनिशमेंट गिरा का को राचा कना टूल वर्क के डबल टैप लाइव शेयर कुछ नहीं किया सबको कवादो वर सर के दो जीरो बा पटे और पसी लिखी बड़ा पर कोर और पसी और सब बड़ा पसी लिखी वाले या आओ बचपन मर ले रे ते अब दा जिंजल होटे रा पसी मली का नोर रा पसी यार सूली का दा खस्ता दी के खुद दा गाड़ी बार का जाड़ी बरा ना से दा कुसी दे कवर सारा तू कर दे तेरा पसे को अभी माँ बार केजी कुछ ही तब हो जाम। सबर हो रहा। देख चिचड़ों सर बसों कमदा बजे गिराज की नींद दी। लगता का जिंजर है रापसी मनी का नो रापसी यार सूली के जस्ता से दी पैसे ज़म के मेह यार से ज़म कर। क्यों बांध दिया? ये सर बसों को। आ वो जी ब्याज ही खामर शुरू बीड़ आ गई ब्याज ही कम दी नो हम बोए उधे भी जिंजर खुद भी खुना बात बार पर रोड माने चाहा दुकानों ने दिया बमर पसी दी ये कम मर ये कम ये कम मर पसी दी सालोर द कपड़े दुकान ही सालोर सालोर वाला क्या पना मर बारी क्या करना पिचा दो लाख पे दुकानों ने आम दाखी याम दाखी अरहमा
ملک ډیر دان نهر ډیر ګرم دی یار څو پسې لیکم چاوال چاوال دا دې دنجر د چاره لا بس اس کیو بلی خو کدا دا کدا کلو کی تر کی د بیا وګوره چک ګر لا دا خو پډیر تور دګی دلی خو چې دم پدی تورو لګی کړه محمد کفی ملی کنور بل خو دې نه زو غاری ته مې ته خسته سنبال کړی ګر زما او والله سار بدر ته یو جوړا چوما خام بدر ته بلا چوما د شپې به بلا چوما خیسته خیسته ډریسونه به بدلوم خیسته خیسته به میزان سنبال کړی لکه څنګه سنور ورځې پس په میشر په هسپتال ته مورسې او خانجی دا مې ایمرجنسی کې نه دا یا زادا کدی ایمرجنسی کې ما وسته ما ته وویل خلک خزی نه سي خو ته ته بار بار به ما سبا چې کوم خاوني هغه به ایمرجنسی تر سوما আজি خبر درکم کو کو درتا خبر کوم چې د سره د وادو کو کې دی شیوا په تپس بیا ویلچیر کې دا ګرځي دیو بتا ما ته مرته وي وګړه بیا د هسپتال کې منالي چې تا د وی چا غولې و کو کو غولې هم زمانو مرتا خلا اے تبرونه باندې ډیر دی خو کدا ما ته پر دیو کته بیا باندې خو را منډه وي پلیز یا ټول مرګری سپورټ لایک در سره شیر کې ملالی نو ستا شوق ډیر کیږي چې کو کو سر گیم پلے کو سو لټینګ شا عائشہ دا واده باس روان دی ملک چې دې ټول عمر می خو سره تیر کو وادي نه دې کړي مور پلار ورته ویل چې ته په واده نه کې ته به امی خې ساتې دا زمیداری بکې نو دې غریب واستنګ شوی واده کوما بس ته ترکه به بدای خو ور کو کو مانی زله ورغلې دې کو کو دې ما سره واده کوې می خې فارم د پي دکانونه پټي یار څور پسې لیکي ار څور پسې وی لیکما مې صرف دا جنجړ را پسې ملي کنو را پسې یار څو لیکا ار څه دې دوه نغرو نه زار مر څو صرف تارا جنجړ مې نه دی پکا نو را پسې یار څو لیکا نو دا بس کوم دا به کم ګرا چې اکدم دې سره بس درویش بې مکوا مکو جرمانه دې باندې شیمپو صابون در کوم نور څه کې ها شیمپو صابون مدر کوم کنه نو دا بس کو دا مړ سره بس کو دی بل کدا بګیلی بس هم پنځره کې پروتي آ وا وا دا کې دکله کې تاله وها نا تاله به ورته تا چې دی په خپل بکسه کې کېره تاله ورته وها جرم در نه نشي دا ډیر قیمتي خوټی دي کالی مالی تیار کا کور آدھا خیستا جھول کا کچا کور میں نہیں پخ پوخ کور میں پخ دیا کے سپا خبر کو کے ارحما ویلکم دے کے وایا ثواب کار دی کونډه دا هاو کنه ثواب کار دی بس را مخ کیږي ګنټه کې ورنغم دا برت په پکوس ولاړی دا برت په پکوس ولاړی کې ګنټه کې ورنغم دا نما دې سره چیلنج چیلنج واده ورته کالی تیار کا ځان ورته سیټ کې اختر نه پز در سره واده کوما ار ست سیټ کا پیسې در سره یې سره چې بیا راته خله مين زمين جو کې چنيش تر پر خله کې به مدل تاسو سوق در کړی بیا دې پریدم نه راغه خله به در باندې مات کړی اختر ډیر نه دی نه سله کته مانی سړی مانډی دی درویش بھائی هم دا سره زاد واده زمواری علی والله شجار زا وای کالی وکای خبره ته مانی ته سیک دی سه حق میر پک دی ها کالی برا ته کای سونا سونا گران سونا کولی شي سونا سونا لاس تولی مړی دا دا نه کرے ته لاس تولو دی لستولی سونا والا لگے کو کولی شی رامخ کی گنگا کنے شی کولی تاگر درا جنجر کھوڑی ریڈو تالا واچو بکلا رکی را وادر ابھی آت تیر شا دا وادر تستا ضرورت نشتا کور رانا خیستا پی خور کے خیستا کور پوخ کور بڑو کہہ دیا ہے دو مالی دیا
خسته کورو ما بده ته خسته نه کی تو یی دته ته خسته خسته ارحم دو میخي دو تولی کالی زه دو تولی کالی باندې سر واده کوم نی ولې خو نه یوه په دو تولی کالی تاسو سر واده کوم وری خیر ته دغه کنه ورته نو کور ځړای کنه په کو نه دې سپیوا چوم ځړای کنه اے خوله دی پاکه که ما پسی دومره رشتی را روانی زنه کم خوما تا تا وی تا سر خیر دی واده با او کما مبارک شا مالک اطول مبارکی در کنی خیر مبارک خیر مبارک چی تا مالک تا ویا دا دی زیمواریم آو علکا وی جار دی شم علکا درویش وی ویزه دی زیمواریم دکاری نور نور اوی کاله دی منظور شو کاله دی منظور شو بس ای دا خیستا کورا لپی خبر کی وڑو کی دیا وڑو کی دو مر لی کور دی زگت نا وڑو کی کور دی خوشی خیستا پوخی یا علاقا پوخ بای پوخ تبا پا کی خکاری طول مبارکی در کئی آوا پلوا کم دل در کئی خوا دوا دا خیر و کلاسو چت کا جانزی برو ویلکم دے جانزی برو ارحم آفرش پلیز یار سپورٹ لیو در سر شیر کے مل سپورٹ ہو کے کرمون گپ لگو تاسو بالکل یو گیم را بالے ونکو علاقا بیشو بتو یو پنشمنٹ بو کما کنا جار دیشم جار بیشو ور کنگ جار دیشم مرگرو گرے دا کوکو جی دا کونڈا دا بس مدہ کوئی دا ثواب زگا ٹھما بلکل زگا ٹھما مرگرو پا شریکہ دا ہو کئی کوکو لا سوچت کا لا سوچت کا ستا پتا بندانے ہو کئی دم لا سوچت کا یا اللہ دا رشتہ منظورہ کی خدایا آمین اور یا اللہ پا خیر خیریت ہم دا جن تیر کرا بارلی اخاندہ خوش آلے دا ڈبل ٹیپ سرا اسو خوش آرمی گا لاس مخ کتا کو پا جگڑی دکی رب لا سوچت کا لا سوچت اسو شرمی گا مزما دا رشتی دا با شورو دا خود شرمی گی سا کیا لا سوچت کا کنا بیا با در ملک وی دا ثواب سا گٹا موی کنڈی سرا سوا تو کوما او دا ثواب زه غټم وای ثانک یو پښتون یا الله پښتون دې ته پښتون دې ته امين یا الله پکې هیڅ کس ما نقصان را مو والی هیڅ کس کم خفګان پکې خدای را مو والی امين چون په خیر تر کې ربا امين دا ټول یو جهان پښتون پښتون پلیګه پکې یو دوه در پښتون پښتون لاست پلیګه پې ارحمو سیفی تینک یو سیفی ہو کے امرا پاندے وین کے کنا پلیز یار سیفی ملکا او ایم پی تی دے لگوں پاس کنا خوشحالی کی توشا اوکے خودر کے سبر ہو اوکے زا کوکو سر خبر کم کوکو منظور ادا ما تا قبول را کالی جوڑ کا کورا لخستا پی خبر کی وہ گورا خستے را سامانون نا ڈکا لکا زما ہو سوگری شا جمارا پرنیچر کی لکار سو مالا تکے ارڅه وګورئ ګورا رښتا ډندې او کنه زسای خبر اورا اے ګورا سامانو مامانو ته به یو میخه خرڅه کیستا مکمل یو سامان دې آ یو میخه خرڅه کاتم نو شلو میخه مالک یې ها مالو کې خسته دوه کمرې سیټ کا یو میخه چې خرڅه کی کمرې سوې دازې دازې برابر یار کاچ سی آسان دے خدا دې ما ته اقرار پوخو کی بس نور خبرې پرې دا څه چې دا څه وګور د ډېر غټ قسم دی ما درا ورم څه بو ګورې تل پاس پټونار څه ته یالو دې ټول میا په خای زما یا او دې ور بیا پځي دا غیر خپل درویش وې ته ټول خرچ زموږه دا وګور وای نور وای نور وای ملکا خبر اور لا اله الا الله محمد کونه کی بجر الله سوامرا پاولش بابا کونه راکه دا واده پاولش بابا کونه را نه کړنا تی خلا غزي غي زه بتا غيما زبا کونه زه بتا غيما زما دا دیکه څه خبره نشته مزه چې ته سره بابا خجی براته کې خجی ها اوکې دا چې اوکې دا اوکې دا اوکې دا دا خو دې تا دې ډبلې کونه بابا خو خوشاله راکي اے خبر اور سیریس را تو چې بس کار ټیک کما چې زه خپل برګر ته ریکوست کوم ټیک کا کنه دا اختر پوری ته یو کا اختر نه پد مړه پښې دوه خه ته ما مینا می کې را ساده واده و نه ګوري سلون کا سلون کلین آرام پرش پن بروانه و یار تا
پستا واده کوم چې خلکو ته وخی ما چې خلک واده داسې کی خاون داسې کی بیا داسې کور کې وخت دې کسان درې ګونو ګونو درې ګونو نه رولي یو بل یار رحمه زنده آباد رحمه یو ګل بل یو ګل بل مرګ یو یو ګل له شابه نثار خان مننه قربان الګ ګوتما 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 نشته هغه ګړای لا ور پلا نه ته کوې دن کې ګړای نه بس واده خام خا کوم ته واده مې ونه بس پاسپورتونه تیاروم زم به بیا بل نه پلاسکا یې نه بیا لایف کې څه کوم دا والله شلو ولا دا مانا بندا چې پکې وبلې زمانه چوندې تیر دا د پمینا چې دا نه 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 دیوس ماما نے پرشمنٹ نہ کی دیوس کو کور والے اما تا معاف تھی نہ بدے بدر مانے خپل اصول پ مطابق پنشمنٹ گار ہم اتری پن مس نہ کی مڑا جار دیش ہمارا ہم مش خراب لو یو رور لو یو قربان دیشم جارو جاپان پنشمنٹ کی پلیز یار سیفی پلے سیفی پلے ایسے چپلے ڈانس مار پلا خبر دی چھیش تے یو پنشمنٹ ایم پی 3 ریڈی کرا دا ایم پی 3 آواز دا ما بچیا مڑا ایسے چا گیم را بانے وین کر کنا سیفی پلے خیر دے رو خیر سی تم خدی الحمدللہ الحمدللہ جی الحمدللہ टोल मार गरी सपोर्ट प्लीज यार लास्ट के बाकी सो खुले गेम गेम इवन हां जी हां पनिशमेंट ना में बच के कना पनिशमेंट ना में बच के कना जालिम हां जी आओ ना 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 ना, ना। अजल के दा खबर अदा लगा मिसाल खबर फ्रॉड मराडी का ना नु मंग दा लगा दा वीडियो ब्या पहले को ना मंग मुकम्मल इंक्वायरी को लगा मुकम्मल हर सू जाओ दा दागी पे बेखबर के बगटो गटो जैनो की खो लगा मेन एरिया गानो के लगा सिटी की दागी गटे प्रोजेक्ट दी او دا او سې لیګل کار دی ښا طالب مثال خبره لکه کب او قبضه چې ته ایڈوانس بوکینګ ورکې طالب قبضه در کې ته بیا خپل کار شروع کولې شي ښا خلیګل طریقې سره سې دی مانا پلیز یار گیم را باندې وین کلاس کې سوچنه وو کیسه چنا نه به غمو سې جی به غمو سې ایسه چپلې